رئیس المنافقین عبداللہ ابن ابی دا چھ کم دے رئیس المنافقین دا بچ کم دے دا یہود سر دوستانہ ساتل دا آیاتون دا حغب پبارک زیاد تر نازل شوید حغب دا یہود سر دوستانہ و تعلقات ساتل پا دے نیت باندے چکیرا پا دے مسلمانانو باندے دا یہودیان غالب شو نو زما باور سر دا مخینا دوستانہ نو ما تب بیا چکم دے سا مشکلات نئی زما باور سر دا مخینا دا تعلق او دوستانہ وی نو ما تب چکم دے حفاظت وی زبا چکم دے دا مخینا ملگرم یا بعض منافقانو چکم دے پا دے خیال باندے دے یہود و نسوارا و سر چکم دے دوستانہ و تعلقات دا بساتو چیرا کہ دا یہودیان دا کافران غالب شو مثال پتور نو مونگ با چکم دے دا کافرانو مل گرتیا کو او کہ کافران غالب نشو مثال پتور مسلمانان غالبو نو زان خوبل طرف تا مسلمان ہم ثابتو منافقت کو نو مسلمانان بگینی راتا ہم سنوی نو پا دے خیال باندے وی چی سوک دا یہود و نسوارا و سر دوستانا و تعلقات ساتین و دا حقی پا کفر کی بیا چکم دے ویسا شک نشتا نو دا دے یرنا دا کافران سر دوستانا و تعلقات ساتل چی دا کافران دا ضرر او دا نقصان نظم محفوظ او بچ پاتشم نو مفسرین حضرات فرمائی چی دا دے سڑی پا کفر کی بیا شک نشتا ذکر چی دا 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 خیال دے چی کافران غالب شو نزب کفر طرف تزم کہ مسلمان غالب شو مثال پتاور نزب بیا مجبورن مسلمان طرف تزم نور پزلک دا مسلمان خلاف ہوئی نن سبا ہم چکم دے کہ مونگا اتاسو سوچکو نزم دا دیرو خلقو دا سوچ دے دا دیرو مسلمانانو چکم دے دا غلط سوچ دے چیرا مونگ دا حقی سر تعلقات ذکر ساتو چی پہلے پاکستان اول پاکستان دے ہوئی او بیا رستو چکم دے افغانستان دے او بیا رستو بل دا مسلمانانو ملک دے داستاسو چکم دے غلط فہمی دا دا حقی سر پدے یرا باندے ملگرتیان ندا پکار چگنے کدوی غالب شنو زمون سر بے دوستانے یا مونگ تبس اونوی کستا ور سر دیر ہم دوستانے دیر نیز دے تعلقات دے ور سر ہم وی بیا با ہم دا یہود و نسوارا چکم دے تا تا نقصان رسائی دا دے یہود و نسوارا و مثال چکم دے دا دا لڑم دے حضرت بابا جی رحمت اللہ علیہ با یو مثال پیش کو کل کل پا بازی مقابان دے با یو مثال ذکر کو حقیب فرمائل وی یاو لڑم او بو اغستے و پا مخابان دے نو دیر بد با دیر اغستے و دے شمشتے ور تا اکتل چیر دا لڑم خودی او بو پا مخا اغستے دے نو راش دا خپل شاور تا ور اچتا کا چھے دا لڑم چھے کم دے دے دا مرگ نہ بچ شی او دا دے مصیبت نہ بیز بچ کم نو دا شمشتے ورغ لہو شای ور اچا تکڑا او دا لڑم پخپل شا تا ڈال باندے چھے کم دے کینو دا اوبو نے اچت کو یو قسم لتعاون ور سرو کو امداد ور سرو کو نزدیکت ور سر اختیار کو چی دا شمشتے روانو دا لڑم غاڑے توڑو پو اوبو کے نو دا لڑم دا شمشتے پا دے شا پا دے ڈال باندے چکم دے خپل لشا استعمالی او ٹک ٹک پی کئی دا شمشتے تی تپوسو کو چی دا ٹک ٹک پس وجہ باندے کئی دا سر ٹک ٹک دے جوڑ کڑی دا لڑم ورتوی چیز خپل لشا استعمالو ما پتا باندے شمشتے ورتوی چستا سر سوک تعاون او امداد کئی نو تبا دا حغس سر دا کار کے انہی تبا چکم دی پا حغا باندی خپل لشا استعمال ہے او حغا تبا چکم دی نقصان رسے نو دے ورتوی چی آو حغا ورتوی چی دا ولی نو دا لڑم ورتوی چی دا زما عادت دی چی سوک زما سر تعاون کئی نو زبا حغا تا چکم دی نقصان رسوم شمشتے ورتوی چستا دا عادت چی دا دی یہود و نسوارا و مثال چی کم دے دا دا لڑم دے دا چی کل اوبو پا مخر آغستی دا یہود و نسوارا پا نقصان کی اے مسلمان تا دا نیت مکو چی زبر دی یہود و نسوارا و سر امداد و تعاون اکم او دے بزما پا خبان دے راشی
که په داسې موقع کې ورسره هم ته امداد کې دا یهود او نسوارا به چې کوم دی دا ستا په ښه نه راځي، دا به چې کوم دی تا ته نقصان استعمالی، دغې لړم په شان به ستا په شا باندې چې کوم دی هغه لشه استعمالی، څنګه چې دغې لړم د شمشتې په شا باندې چې کوم دی خپل لشه استعمالوله او ټک وله چې کوم دی ورکوي. نو اے عزتمند مسلمانه، دا تا ته په قرآن کریم کې بار بار راغلی دي، احادیث و مبارکاو کې بار بار راغلی دي چې د دې یهود او نسواراو سره چې کوم دی خپل تعاون مه کوه، د هغې سره چې کوم دی نږدې کېږه مه، د هغې سره دوستانه او تعلقات چې کوم دی دا مه ساته، او که د هغې سره دوستانه او تعلقات ساتې نو ته به هم چې کوم دی د هغې په سب کې شمارېږي. ومن یتولهم منکم فانه منهم ان الله لا یهدی القوم الظالمین. څوک چې د دوی سره دوستانه او تعلقات ساتي نو دغه سړی چې کوم دی وایي ظالم دی، او الله پاک چې کوم دی ظالمانو ته هدایت نه کوي. عزتمندو، د یهودو او نسواراو نه چې کوم دی ځان ساتل پکار دی، د هغې سره امداد او تعلق، د هغې سره دوستانه ساتل. البته چې کله دوی اسلام ته نقصان نه رسوي، مسلمانانو ته نقصان نه رسوي، مسلمانان او علماء کرام د هغې سره چې کوم دی معاهده یا صلح مصلحت ګڼي، نو په هغې مقه باندې د حالاتو مطابق چې کوم دی علماء کرام فیصله کولی شي.